مننه درمان صاحب. ها بس درمان صاحب تاسو ته ډېر احترام لرم. دادونه چې دومره ښکلی بانډار مو را جوړ کړو، دومره ښایسته هلې ځلې مو را جوړ کړي، د ستاینې وړ دي. زه به څه شعرونه وایم، بیا به یو نظم ته راشم ارشاد ستاسو د ټولو په اجازت باندې. ارشاد چې اوس د دنیا په کار او زیار کې یم، لبه د مرغه په روزګار کې یم. چې سپوږمۍ لاړه مونږ ترې کډه راوړه، کلي کې نه یم په ښار کې یم. ډېر ښه دی. او اوبه په وچو ولو هم راغلي، زه خو لا اوس هم انتظار کې یم. او لکه یکه لوبه په بله وړمه او تا غورځولی په بازار کې یم. که در نصیب نه شومه ښه بدبختي، یوه دانه په ټوله نار کې یم. اوس در نه ځمه کیسه بیا پاتې شوه، راته نارې وخي تلوار کې یم. ډېر ښه دی. لیوال دې ښه شان له خدایه غواړي، لیوال دې ښه شان کتار کې یم. چې د ژوندون په تقاضو کې قسمه قسمه حادثو کې سړی یو دوه کې حیران شي دې دنیا ته په راتلو کې. نه په پته باندې پوه شو، نه په ګټه باندې پوه شو، چې خواږه ځان سره یوسو که تراخه ځان سره یوسو. چې سړیه چېرته لاړ شو څه ناڅه ځان سره یوسو. رب راواستوي مونږ سله مونږ څه ځان سره یوسو. رب راواستوي مونږ سله او مونږ څه ځان سره یوسو. چې فکر وکړم ځان ته ډېر خفه شم، تاوان ته ټولې ځمکې ټول اسمان ته ملامته ټول جهان ته. چې په کار و لوی سبحان نه ماته وشي یو انسان ته، چې په کار و لوی سبحان ته ما نه وشو یو انسان ته. غلامي که فقیري وه که هر څومره عاجزي وه، ما نه شوې ښه صحیح وه که هر څومره غلطي وه، که هر څومره لاس په نام و ما ته پته و ناکام، که هر څومره لاس په نام و ما ته پته و ناکام وم. زه ولاړ لاس په تندي وم، زه محتاج د یو سړي وم، زه محتاج د یو سړي وم. ډېر ښه لیواله، ډېر ښه. چې څوک خواروزار دې سړی نه پرېږدي، څوک خواروزار دې سړی نه پرېږدي، په انتظار دې سړی نه پرېږدي. که مینه نه کوي څوک نه دې کوي، په نیمه لار دې سړی نه پرېږدي. او مړه کار څومره حالات خراب شي، مړه خو یار دې سړی نه پرېږدي. درمان لالا او بغیر وینا دې سړی نه ځي چېرته، دا خپل معیار دې سړی نه پرېږدي. او مړه دا خپل معیار دې سړی نه پرېږدي. او لیواله ښه وي چې ترې کډه وکړي، چې په کلار دې سړی نه پرېږدي. ډېر مهربان دي. دغه بل نظم به درته ووایم. لالا ډېر کتونکي زما نه غواړي تا ټولو ته ډالۍ وي چې پته نه لګي چې څه و، پته نه لګي چې څه وه. په دې سترګو مې تیاره وه، رڼا ورځ را باندې شپه وه. په ناکامه زندګۍ کې د ناکامه ژوند کیسه وه. داسې کومه کشاله وه چې زما په وس کې نه وه. چې د ستا نه دې جدا شم نه بیخي مې خوښه نه وه. چې د ستا نه دې جدا شم نه بیخي مې خوښه نه وه. ښه نو چا نه ګیله وکړو، ښه د چا نه مرور شو او د چا نه ګیله وکړو. چې اسمان تندر ګزار کړو د اسمان نه ګیله وکړو، که نصیب باندې پرېږدو د هجران نه ګیله وکړو. مونږ کې څوک دی ملامت او د چا نه ګیله وکړو. مونږ خواران چې کله تنګ شو نو جانان نه ګیله وکړو. مونږ خواران چې کله تنګ شو نو جانانه ګیله وکړو. ګینې مونږ د چا د څه یو په مثال لکه واخلو. څوک مو څه کوي جانانه که وو که نیو نه یو، چې تا پرېښي یو قسم دی ښه د زړه در نه خفه یو. بس د ستا نه پرادې خوا نه د بد او نه د ښه یو، نه مو کار او څه روزګار شته، بس په کلي یو پراته یو. مونږ د مینه څه کوله خو بس لږ غوندې دوکه یو. اوس دې مخکې الله خیر کي، بس د ځان سره اخته یو. زلیواله کیسه ختمه، زلیواله سرچپه یو، زلیواله سرچپه یو. قربان شي ما چې پرېږدې جانان او ښه کلونه ورکې تېر شي، چې د ستا ځواني زړه شي او ښه وختونه ورکې تېر شي. ګرانه داسې وخت به راشي چې د ستا قدر به کم شي، بیا به ته په خلکو بار شي، دا دنیا به په تا بار شي. زه به هله در یادېږم مخې مخې ته دې کېږم، خو بیا به ستا د ګوتو وته یم، بیا به ستا د وسه بار یم، بیا به ته لاسونه مړه وړې، بیا به ستا د لاسه بار یم. بیا به ته په ژوند کې تنګ شي، ستا ژوندون به په عذاب شي، دنیا به په تا تنګه، ستا سکون به په عذاب شي. بیا به خوب د ستا نه لاړ شي، په نشو به وده کېږي، په سوچونو کې به پروت یې، په ګولو به وده کېږي. خوب به نه وي ګرانه یاره، په دوکو به وده کېږي. بیا به خوب کې درله راشم، لیونتوب کې درله راشم، بیا به تا سره په شور شم، بیا به تا سره په زور شم. ای ځواني به درنه غواړم، ای خاني به درنه غواړم، خپل ښایست به درنه غواړم، ای ثاني به درنه غواړم.
عاجزه بیا چې ته له خوبه پاسې رپېدو کې به راپاسې په سلګو کې به راپاسې ته به دومره حد له راشي ته به دومره وارخطایي چې زما طلب به وکړي او زما پسې به راشي په کوڅو کې به راسر شي نیمو شپو کې به راسر شي ای لیواله ادیرو کې به راسر شي درمان لالا بیا به سلی اواز درکړي بیا به مړی اواز درکړي دا یم په ما ګرانه دا یم جانانه ته به بیا په چغو سر شي ښې ګیلې به راته وکړي د دې ستړي ژوندون واړه ښې کیسې به راته وکړي زه به نه ښکارم جانانه خو اواز به درله درکړم چې دومره غوندې ژوند وی چې مو ستا قدر کولی چې د ستا دپاره ژوند وی چې مو ستا قدر کولی بیا به چپ په خاموشي شي زه به غلی یم جانانه دومره واک به زما نه وي زه به مړی یم جانانه دومره واک به زما نه وي زه به مړی یم جانانه ته به بیا په چغو سر شیخې ترخې کړي کې به وکړي ایک دمي به په خندا شي سمدستي به په خندا شي ستا اواز به ټول بدل شي ستا انداز به ټول بدل شي ای په لارو کې به ناست ای په خاورو کې به ناست ته به بیا په چغو جاړي ما به بیا له خدایه غواړي اخر کې به جانانه ته زما غونده سړی شي ته بیخي به لیونی شي ته بیخي به لیونی شي ډېر ښه لیواله ډېر مزېدار شعرونه په پښتنه مینه باندې نوي دي چې بلا غمونو کې خوندي وه خو بس څو مې کړله بلا غمونو کې خوندي وه خو بس څو مې کړله ستا نه بغیر څه زندګي وه خو بس څو مې کړله او ښه راته پته وه چې دې زړه کې ته نه اوسېدې د وران کنډر څوکیداري وه خو بس څو مې کړله او دغه شعر پکې دی چې لکه سنډه ته سرینده وه زما زیار او ستړې په پښتنو داسې خواري وه خو بس ومې کړله دغه څو شعرونه نور چې بیا راته د خوږ زړه د ازار کیسه اوږده نه کړي بیا راته د خوږ زړه د ازار کیسه اوږده نه کړي وخته د اشنا د انتظار کیسه اوږده نه کړي او څه چې دې په زړه وي شا به زرې راته ووایه خوله کې د اقرار او د انکار کیسه اوږده نه کړي او واوره مستانه مولا که دا مسلې چیړې نو خیر دی منصور یاد که خو د دار کیسه اوږده نه کړي او بیا به مې مارغان د وطن جالو ته لیواله شي او نوره د نختر او د چینار کیسه اوږده نه کړي او خیر دی که د سوات د سینو بدې پکې یادې کړې اوس پکې اوتره د نوخار کیسه اوږده نه کړي خیر دی که د سوات د سینو بدې پکې یادې کړې اوس پکې اوتره د نوخار کیسه اوږده نه کړي دغه څو شعرونه نور هم چې څه خو ستا د زړه ازار دی او خیري دي څه مې خپلې د قسمت کرښې کږي دي یو خفګان دوه ته مې وار نه خطا کېږي خو د غم د پاسه غم دی حادثې دي او ستا د سترګو نه چې ستا په مخ بایدلې هغه اوښکې مې د زړه په سر پرتې دي او دغه څو شعرونه نور هم چې زما په غم به خپلې اوښکې سسوي او که نه زما په غم به خپلې اوښکې سسوي او که نه په ما مین یاران چې ما به یادوي او که نه اوس خو زما نه په محفل کې ګیر چاپېره ناستې د مرګ نه پس به مې بیا قبر له راځي او که نه مړه تا دې خدای مړ کړي موږ به دومره ځلې درکړي ډېر ژوند درکړي ستا خو مې په جنازې راتلو یقین نه راځي خدای دې له ډېر ژوند درکړي یاره موږ د سر ګولې ارشاد اوس خو زما نه په محفل کې ګیر چاپېره ناستې د مرګ نه پس به مې بیا قبر نه راځي او که نه او دغه یقین مې خو هم په خپل سپېره نصیب نه راځي چې سپین کفن به په ما خوار سو غوړوي او که نه او جمعه خیرات خو ضروري نه ده بې وسه به وي د تشې خولې دعا به ماته څوک کوي او که نه ما خو په ژوند کې چېرته کار د ثواب کړی نه د ډېر ګناهګار یم چې خدای به مې بخي او که نه او هغه اوتر چې ما ژوندی په هر غزل کې ستایي د مرګ نه پس به مې د ما په نوم به پس له مرګه څه لیکي او که نه دغه څو شعرونه نور چې په راتلو مې د خفه زړګی خوشحال شي په راتلو مې د خفه زړګی خوشحال شي ستا د تلو سره جانانه بد مې حال شي او د وصال وخت د سترګو رب کې تیر شي د بېلتون لمحه لمحه دې راته کال شي د وصال وخت د سترګو رب کې تیر شي د بېلتون لمحه لمحه دې راته کال شي او ته چې راشي په مار څه خواږه لګي او ته چې لاړ شي نو د هر څه نه مې پال شي او ته به هم زما په شان ما پسې جاړي کله کله مې رامخې ته دا سوال شي او پروا نشته د اوتر د زړګي سره که لوګی مې ستا په مینه سر ومال شي او دغه نظم به ووایم چې د خپل ښایست او د خپل نوم په خیال مغروره جانان زما د زړه د کتاب پاڼه پاڼه ولوست
واغستله خو چې خپل نوم او خپل ښایست یې پکې ونموند تو ما ته مسکی شو ویل جو دا کتاب دی بل لیکلی زما د مینې پکې بالکل تذکره نشته دی په دې کتاب کې خو زما اړو نامه نشته دی ما چې به مخکې کله ستا د زړه کتاب لوستلو پر هر یو لفظ کې به مې نوم او خپل ښایست لیدلو خو زه چې ګورم دا کتاب راته بدل ښکارېږي زما د نوم په ځای اوس نوم پکې د بل ښکارېږي یا د زما په حسن ښکاري څه ګمان راغلی یا د زړه کور ته څوک بل چېرته جانان راغلی تا خو به وې چې هر کتاب به ستا په نوم لیکمه د ښایستونو صفتونه به دې هم لیکمه خو دې کتاب کې مې څنګه نوم نشته حیران دې کړمه ماله جواب راکړه او تره پریشان دې کړمه تا خو دا ټول کتاب د بل چا په نامه لیکلی زما د مینې حق دې بل بنده له څنګه ورکړی په خاموشۍ باندې خلاصېږي نه جواب غواړم زما په نوم لیکلی ستا نه ستا کتاب غواړم هغه کتاب څه شو زما د عشق داستانو پکې زما د نوم او د ښایست پوره بیانو پکې پوره شیبه پس ورته غلی شان گویا شوم زه هغه کتاب څه شو په دې ورته لګیا شوم زه ما وې ته څه وه چې زما د نوم کتاب څه شولو ستا د ښایست د تعریفونو هغه خواب څه شولو ما وې هغه وخت درنه تېر دی اوس ارمان مه کوه د زړه کتاب کې مې د خپل نومیز ګمان مه کوه او خو زه په تا مین وم ما ګل ګڼلې په خپل کتاب کې د ستایلو مې قابل ګڼلې ما د خپله ځانه ګران مې خو تا نه پیژندم زما د زړه د کلي خان مې خو تا نه پیژندم په هر غزل کې به مې ستا د حسن باز کولو ورپکې ستا د نامې ذکر به مې خاص کولو شک پکې نشته ستا په نوم کتاب لیکلی مې و ستا محبت او ستا ښایست پکې ستایلی مې و خو څه موده خو شو هغه کتاب سیزلی مې دی په زړه مې ستا د مینې اور بل وجلی مې دی ګرانه په دې کتاب کې ستا بالکل نامه نشته دی په ما خو اوس ستا د ستایلو څه قرضه نشته دی هغه پخوا و هغه پور درله خلاص کړی مې دی د مینتوب په وخت کې نوم درله ستایلی مې دی اوس مې اشنا ستا د ستایلو سره کار نشته دی ځکه چې ستا په محبت زما اعتبار نشته دی د جدایۍ په اور دی زه ګوره سېزلی یم تا خو خپل وس کړی دی زه خو تا وجلی یم خو ما د هر قسمه حالات مقابله کړې ده وخوره قسم چې چېرته تا ته مې ګیله کړې ده ستا خو دا خیال بې له ما د ده ګزران نه کېږي څنګه چې فصل بې بارانه په ښه شان نه کېږي خو ګرانه زه خپلې پښتو دومره سخت کړی یم چې ستا د مینې نه یې بالکل منکر کړی یم د زړه په کور کې مې نور ستا د ناستې ځای نشته دی یوه لمحه مې ستا یارۍ ته نور سمې نشته دی او څنګه په اعتبار کې د ټک راکه تور خامار وختې ما خو د یار په شان ګڼلې تا غیار وختې نو هغه ستایل او یادول بس دی یو خوب وګڼه هغه زما د فکر خیال او لیونتوب وګڼه څنګه چې ستا په نوم کتاب خو سېزلی مې دی دغسې دا کتاب په خپل جنون لیکلی مې دی که ګورې وی ګوره او که نه یې ګورې دا ستا خوښه ده خو زه چې څه لیکمه ګرانه دا زما خوښه ده زه د خپل زړه د کلي خان یم غلام نه یم تا ته به ټول عمر ولاړ زه لاس په نام نه یم په سوال منت باندې کو سترګې زندګي نه کومه یوه لمحه نور ستا د حسن بندګي نه کومه ته د خپل خیال او خپل قلم پوره اختیار لرمه بې یاره نه یم ګورې ستا نه ښکلی یار لرمه ستا که دا خیال و چې به دی ما له پښپو پرېوځي یا د ده اوښکې به زما په دروازو پرېوځي دغه ارمان به د چرې چرې پوره نه کړم او تا ته کو سترګې به یو اوښکه پوښتنه نه کړمه ځکه چې ما د پښتنې خاورې سینه رودې ده پلار مې پښتون وګورې مور مې پښتنه رودې ده او تر او تر به یم خو ژوند د پښتنو سره کوم او زه ستا نه ډېره مینه ګرانه د پښتو سره کوم بس شعرونو غوښتنه د وخت هم نازک ته ما څه به داسې ډېر څه ویم نه خو څه مو دې خپل پکې مات کړې څه پردي مات کړې څه مو دې خپل پکې مات کړې څه پردي مات کړې مونږ په پردو جنګونو کې تندي مات کړې او زما د سترګو نه د وینو څاڅکي هسې نه دي ما د زلمي لالي په کټ باندې بنګړي مات کړې زما د سترګو نه د وینو څاڅکي هسې نه دي ما د زلمي لالي په کټ باندې بنګړي مات کړې او څو شعرونه نور درمان لله چې د غربت وږم چې مې څومره د لمنې خیږي د غربت وږم چې مې څومره د لمنې خیږي غربت وږم چې مې څومره د لمنې خیږي
دومره مصرې به مې د شونډو نه غمجنې هېجي د وخت حاکمه چې مې څومره په تیاره کې ساتې دومره خبرې به مې خولې نه سپینې سپینې هېجي د وخت حاکمه چې مې څومره په تیاره کې ساتې دومره خبرې به مې خولې نه سپینې سپینې هېجي په دې خفه یم چې ما هغه څوک له حد ته سپاري د چا د لاسه چې خوشبو زما د وینې هېجي په دې خفه یم چې ما هغه څوک له حد ته سپاري د چا د لاسه چې خوشبو زما د وینې هېجي د هغه خلکو دعاګانو کې تاثیر نه وي د چا د خولې نه چې خبرې زارمنې هېجي د هغه خلکو دعاګانو کې تاثیر نه وي د چا د خولې نه چې خبرې ازارمنې هېجي په دې ارمان به شي عجز د تورو خاورو مېلمه چې ستا د خولې نه به نامه زما د مینې هېجي مننه او ځکه هر څو ډک د کمالم زه چا څه پېژندم ځکه هر څو ډک د کمالم زه چا څه پېژندم د آینې شاته دیوالم زه چا څه پېژندم او په زړه که هر څو مالامالم زه چا څه پېژندم په زړه که هر څو مالامالم زه چا څه پېژندم ځکه چې جیب باندې کنګالم زه چا څه پېژندم او د تهمتونو د اوربل د لاندې شوی ومه د کونډې مور د تندي خالم زه چا څه پېژندم د تهمتونو د اوربل د لاندې شوی ومه د کونډې مور د تندي خالم زه چا څه پېژندم او څو شیرینو درمان صاحب چې دا سویلو ډکې سلګۍ دي دا به څه چل کېږي دا سویلو ډکې سلګۍ دي دا به څه چل کېږي اوښکې مې تلې تر جولې دي دا به څه چل کېږي او وریځې راغلې او لالې مې له کوڅې ووته دا علامې خو د گلې دي دا به څه چل کېږي او پښتون طبیعت مې د غلام د نوم نه کرکه کوي جامې مې غاړه کې پردې دي دا به څه چل کېږي پښتون طبیعت مې د غلام د نوم نه کرکه کوي جامې مې غاړه کې پردې دي دا به څه چل کېږي ما یې پخوا کې څو کسان تبر په لاس ولیدل دغه چینار کې خو مرغۍ دي دا به څه چل کېږي ما یې پخوا کې څو کسان تبر په لاس ولیدل دغه چینار کې خو مرغۍ دي دا به څه چل کېږي ما نه خندا غواړي ضمیر مې خاموشي نه مني عاجزه شونډې مې پولې دي دا به څه چل کېږي او مننه بیکاره خلکو ته د کار خبرې نه کوم بیکاره خلکو ته د کار خبرې نه کوم د خلکو مخکې مې د یار خبرې نه کوم او بیا مې بچي وایي چې مونږ له تسره وړه که نه ځکه په کور کې د بازار خبرې نه کوم او دغه اخري شعرونه چې راخوره دې په تندي د بنیتۍ نښه ده دا خو بیخي جانانه ستا د بې روحۍ نښه ده په دې کوټه کې چا د خپل ژوند خاتمه کړې ده میز غورځېدلې د پکي ته د رسۍ نښه ده په دې کوټه کې چا د خپل ژوند خاتمه کړې ده میز غورځېدلې د پکي ته د رسۍ نښه ده دا چې سرونه خرڅوي او پې بنګلې جوړوي دا آبادي د دوی د غټې بربادۍ نښه ده د محبت په ګناه مړ یم ثبوت یې دا دی لاس کې مې ګل دی په تندي مې د ګولۍ نښه ده په دې زړو زنګ شوو اوسپنو ما مه یروه دا زنځیرونه خو زما د ازادۍ نښه ده او مور قربان دې شمه زه دې باچا کړی یمه ستا دعاګانې د عاجز د کامیابۍ نښه ده ډېره مننه